مبارک مبارک اشرف غنی اوس په رسمي ډول رئیس جمهور اعلان شو. د ټاکنو کمیسیون رئیس هوا عالم نورستانی ولسمشر راغوختي واپسی ورکړل، او همدارنګه بل د ډیر خوخی خبر چې ولسمشر غنی خپل ولس سره وعده کړی و هغه هم پوره کړه. دا وعده څه ده ویډیو کې وګورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. د ټاکنو کمیسیون له 24 ساعت وروسته اشرف غنی ته ټاکنو کې د بریا باور لیک ورکړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون پایلو کې د بریا له اعلان 24 ساعت وروسته اشرف غنی ته د ټاکنو کې د بریا باور لیک ورکړ. د یاد کمیسیون غړو په یو خبري ناسته کې دغه باور لیک د سپارلو پر مهال غنی ته وویل چې د ټاکنو پروسې باور لیک هغه ته ورکوي. دغه باور لیک چې د یاد کمیسیون د مشر هوا عالم نورستانی له لوري لاسلیک شوی و، پکې راغلی چې دغه کمیسیون د 1999 تر 1122 پریکړې مطابق نن د سلواغې په 1 نیټه اشرف غنی د رئیس جمهور په توګه ومنل شو او وټاکل شو. دویم خ خبر د غنی واده وروسته له هغې چې د ټاکنو ناکام نومان اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د حکم له مخې د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشران او غړي ممنوع الخروج اعلان کړل. حکومت هم اجرایه ریاست لغوه اعلان کړ. ارګ وایي له دې وروسته دوی د اجرایه ریاست په نوم هیڅ کوم جوړښت نه لري، او هر حکم، فرمان او مکتوب چې ترې صادریږي غیر قانوني دی. دا خبر تیره شپه د ولسمشر غنی ویان صدیق صدیقي ورکړ. هغه عبدالله عبدالله ته په غبرګون کې وویل چې د ممنوع الخروجۍ صلاحیت د افغانستان د قانون له مخې یوازې لویه څارنوالۍ او ستره محکمه لري. اجرایه رسد په دې کې کوم اقدام نشي کولی. صدیقي زیاتوي د ولسمشر غنی د ټاکنو تګلاره همدا وایي د ملي یووالي حکومت جوړښت به دوام نه کوي. خلکو هم په همدې هدف ولسمشر غنی ته رایه ورکړه او د بریا تر پوړه یې ورسوه. اجرایه ریاست د افغانستان د کورنیو چارو وزارت ته هم یو مکتوب استولی و چې ګواکې د ټاکنو کمیسیونه ټول مشران او غړي ممنوع الخروج دي، خو کورنیو چارو وزارت یې غوښتنه ورد کړه. یاد وزارت د عبدالله عبدالله حکم رد کړ او زیاته کړه چې د اتباعو د ممنوع الخروج حق یوازې لویه څارنوالۍ او ستره محکمه لري. عبدالله عبدالله وروسته له هغې د افغانستان د ټاکنو کمیسیونو مشران او غړي ممنوع الخروج اعلان کړل چې په ټاکنو کې د ولسمشر غنی بریا خپله کړه. عبدالله عبدالله تور پورې کړ چې ګواکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون پراخه درغلي کړې ده او د درغلیو په مټ یې د افغانستان ولسمشریزې ټاکنې اعلان کړې دي. عبدالله عبدالله ګواښ وکړ چې دوی به ډېر ژر خپل نوی حکومت چې ټول شموله دی اعلان کړي. په تېرو ټاکنو کې ولسمشر غنی 50.4% رایې اخیستې دي، او سیالي عبدالله عبدالله بیا 9.95% رایه ترلاسه کړې ده. خو عبدالله عبدالله د خپل ټیم او پلویانو سره په ګډه د ولسمشر غنی بریا نه مني، او وایي چې د ټاکنو کمیسیون فساد کړی دی چې غنی بریالی اعلان کړ. بلخوا ولسمشر غنی هم د بریا ترلاسه کولو سره سم په ارګ کې د خپل ټیم او پلویانو سره یو ځای جشن ونمانځه، او عبدالله عبدالله ته یې په اشارې سره وویل چې ټول سیالان یې مات کړ، نوره کیسه ور ختمه شوه. ولسمشر غنی تېر ماښام د انتخاباتو کمیسیون له لوري د ولسمشرۍ باورلیک یا وثیقه هم ترلاسه کړه. د یادولو ده چې ولسمشر غنی د اروپایي ټولنې له لوري هم په ټاکنو کې د بریا مبارکي ورکړل شوې ده. قدرمنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې له ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ.